ناصر له پور وړي ورالي ول پور راک د تر خل وو ورته وو ته خو هغه کښېنست بس د بيومنت په ایستر ګورته کتل ای بل بیا پټک بیا بیا ای پټک په وی ورته کتل قول کې راک راک کني په سخن خو په راو دول چای در زوج و شرمېږي په ایدر ته ګورم بل سلام کا په ما پر غورځو یار ګرد کوټ ها ما ته د دې ملادي دغه د مردان زوی دی دغه د سر درنګ دی دا مزګل درنګ دی بس دې ما ته ویل نه بیا گیفنه کې مال په چای وکم او په ما وکم نو مال تو خلق اساس مورسیکل په شکر خلق کیدار ته ټول زغاله و دم کې فکر نه ما ته خوش کېم نه شو مغور رواني دوی بنت غنه بس په مال ته کې د غون انرژي ستا منا ټیک دی درمان ماما د یو غن په کې شو ولور مې سي وزوان او وزړه بیا غزوان له شو مې سي ولدا بازړه وټه کو به زړه خونه بنه کوي په چا مار نه نو ته لای وي نو بیا په نو ګر وره ورپسې را باسي ورپسل نو مړې سي ورسته اشتاته کغه مار وو زی را نه نو دا ول دوه ساو نورې در کوم دغه چا مونږ پک طالب بیا بیمار وي مونږ پر لګې دیلو وا کوچای بیا را لې او ته ژي دی وبو غوړې د کوچي بیا د راسته د سره چپه ده ورځ ته غيم ول دور په ما کار مله رزنا جوړه مده بل کمره ته ورته څه وغه یا کاته